کدا از موږ جغرافیه ده پولی دی داخلی و بارانی سیاستونه دی او سچی په ملی شتمنیو کې راځي ځمکه ده معدن ده اوبه ده او دا ټول هغه څه دی چې په ټول فرد فرد ملت پورې مربوط دي او پریکړه به د ټول ملت په خوښه کېږي په هرې پریکړه کې باید ملت حضور ولري یا مستقیما خپله یا د دوی منتخب معتمد وکیلان او استازي